الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ټولو ملګرو ته د زړه د تله سلامونه وایم. الله مو روغ جوړ او خوشحال لره په خیر اوسئ تل. ملګرو د میرانشاه جلسې په هکله چې هغه دپاره یعنی یو خو دا څه وخت زموږ مرکزی جلسې نه وې شوې په دې اړه باندې مونږ چې کوم معلومات ترلاسه کول د خپل کام په اړه سره یا د دوی چې کوم آواز پورته کول وو په هغې یعنی مونږ کوم د دوی لپاره ډیټا سیټ کوله په هغې کې هم د دغې د لاسه یو فرق راغلی و. ملګرو د جلسې ترتیبات که څه هم ډېر په ښه طریقه سره روان دي ډېر په مثبت طریقه سره روان دي انشاءالله دغه به د دېږې وطن چې څومره هم مسلې وي په دې حواله سره مونږ خامخا غږ پورته کوو. او دومره چې خپلو ملګرو ته ترتیبات وښایو د جلسه د سولې دپاره د سوله ییز ژوند دپاره ده دا به د لر او بر وطن د سولې په اړه دلته خبره کیږي دا به د خړ کمر د شهدا یاد هم لمانځي دا په دې کې به په دې وطن کې چې څومره هم ولسونو ته مسلې دي په هغې په اړه به خبرې کوي سپیشل یعنی زموږ چې کوم کیدیان دي هغه حنیف پښتین دی یا په دې حواله سره زموږ ډېر محترم په دې اړه باندې به هم هلته غوښتنې کیږي د حنیف پښتین د راخلاصولو غوښتنې به هم کیږي خو د دې سره سره به د میسینګ پرسنس په حواله سره به هم هلته بیا ډیټا هم کلیکټ کیږي چې کومو خلکو ډیټا نه ده راکړی. ملګرو په دې کې فرق دا راځي چې مونږ دا ډیټا دلته هم د دې په بنیاد باندې په هوم اینډ رایټس چې کوم سیل وي په هغه کې یا د میسینګ پرسن سیل کې په هغه کې دلته هم کیس کوو او زموږ ملګري په دې حواله سره په یو این کې هم کیس کوي. نو یو این چې کوم کیس کوي هغې دپاره معلومات اکثر مونږ ته چې کوم راکړي شوي دي هغه ناکافي دي. په دې حواله سره ټولو ته خواست دی چې څوک کم راځي نو هغه د شناخت کارډ هم راوړي او نامونه هم نمبر هم چې پوره ډیټا راوړي چا وړی وو څنګه وړی په کوم تاریخ ورک شوی دی څه پته لګي څه نه لګي چې دغه پوره اول نه لیکلي وي اول نه یو فارم چې په هغه کې نام پلار نام شناخت کارډ نمبر په دې تاریخ ورک شو چا یو وړ تر اوسه پورې څه صورتحال دی بیرته د دوی د کور چې کوم کس وي د هغې موبایل نمبر نو په دې حواله سره چې دغه معلومات هر څوک پوره راوړي نو دلته به زموږ ملګري چې کوم په یو این کې کیس کړی دی هغه به کمپلیټ وي. الحمدلله د تحریک ملګري د خپلو خلکو د خپلو ولسونو دغه چې کوم د دوی مقدمه ده دا د دنیا هر ځای ته وړي او هر ځای باندې یو پریشر هم دوی ډیولپ کول غواړي چې د دغو خلکو څه نه څه کول شي. بله خبره ملګرو د لینډ ماینز چې چرته هم څه ډیټا د چا سره وي هغه هم راوړي هلته به پراپر د دېږې لپاره هم سیل وي چې هغه به هم یعنی راټولوي د ډیټا. او د دې سره ملګرو چې چرته هم یعنی د کورونه ډنګ دي بازارونه ډنګ دي یا د نور غ دي دې حواله سره خو خیر دا نه ده چې یو یو خو جنرلي د پی ټی ایم په غږ کې دا هم ده یا چرته دلته قبضې شوي دي په دې وطن کې په دې ټولو په حواله سره چا سره څومره هم معلومات وي اکسترا جوډیشل کیلینګ وي دا معلومات هم هر سړی ولیکي هلته به مونږ پوره د دغې سیل جوړ کړی وي هغه به زموږ سره جمع کیږي بیا به مونږ د دې په بنیاد باندې هغه مقدمه لا هم مضبوطه کولی شو. ملګرو د دې نه علاوه پی ټی ایم یو بل داسې یعنی مسله چې په دې وطن کې ډېره زیاته ده بلاک شناخت کارډ د دې په حواله سره هم چې چا سره څومره ډیټا وي هغه راوړلی شي. پی ټی ایم په د اوس چې کوم مذاکرات شروع وي چې لا تر اوسه پورې څه انجام ته نه دي رسېدلي په هغې کې هم د بلاک شناخت کارډ خبره کړې ده او دا هم
دا حکومتي بینچ اړخه غوښتنه شوې چې تاسو موږ ته ډیټا راکړئ. نو په هغې حواله سره چې څومره هم کولی شي د چا سره څومره ډیټا وي هغه هم راوړئ در سره. ملګرو هره ضلعه کې دا ملګري خپل هڅې وکړي خوارز وکړي څومره هم پښتانه زیات موږ په یو ځای ساتلی شو. د دوی غونډې یعنی د پی ټی ایم میرانشاه جلسه دا چې څومره هم لویه وي پراخه وي روغه وي دا مطلب د پښتني غونډې د پښتني اتفاق د پښتني اتحاد د پښتنو اتحاد دا روغ دی دا رامت دی. ټولو جلسو ټولو چې څومره هم په پښتونخوا وطن کې پارټۍ دي ټولو ته دعوت دی عام اولسونو ته دعوت دی چې څومره هم پښتانه دي ټولو ته دعوت دی چې دوی راشي دلته د مظلومانو په غونډه کې ګډون وکړي او د پښتنو دغه خوځښت د پښتنو اتفاق اتحاد د یو بل سره دا مضبوط دښمن ته مخی او موږ په حقیقت کې د یو بل سره یو مضبوط اوسېږو یو اوسېږو. هر ضلعه ملګري دې داسې د ریلي په شکل کې راشي. د 15 تاریخ 15 نومبر 2000 ته به سحر 9 بجې د بنو نه ریلی روانېږي او دا به میرانشاه نه تقریبا دا یوه یوه نیمه ګنټه فاصله راځي. خو دومره به د ریلی چې وي ریلی بیا سپیډ دومره کمی لحاظ هغه به یعنی په 9 بجې باندې سره روانېږي دا به 10 بجې ته سره رسېږي. 10 بجې به جلسه وي په میرانشاه کې په میرانشاه ګراوند باندې او هر څومره هم ملګري په خپل زلو کې د زړه لپاره خوري وکړي او یعنی یو کمپین وکړي دغه. باقي د هلته په نات وزیرستان کې هم ملګرو یو ښه پراخ او روغ کمپین شروع کړی دی چې څومره هم دلته د درد او د تکلیف نمایندګي وي هغه به انشاءالله هلته ټوله کیږي. د کابل د پوهنتون د حملې نه واخله د پېښور د APS بچیان دي یا که د کوټې وکیلان یا په دې خاوره څومره هم دردونه تکلیفونه تیریږي یا که هغه د خیبر افریدي چې درنه ورکوي د خپل حقوقو دپاره یا یې په اورکزی ایجنسي کې څوک د خپلو د اوس هم هلته یو یعنی ولسونه ناست وو دوی خپل یو زیارت خلاصولو د هغې دپاره درنه کوله یا بل ځای کې کوم پښتانه خپل مطالبه لري آئین لاندې چې عام ولسونو ته یعنی خیر ځنې رسي داسې چې څومره هم وي په دې ټولو باندې به هلته خبره هم کیږي او یا چې کوم ټارګیټ کیلینګ کیږي یا په چې کوم په ډیورنډ لاین باندې ګیټونه دي هغه ګیټونو باندې تل زیاتی روان وي تل عام ولسونو ته تکلیف ورکول کیږي. په دې حواله سره به هم یعنی د پښتون وطن چې څومره هم دلته تکلیف دی درد دی د دې حواله سره د پښتنو یو غټه اجتماع وي یو غټه جلسه به وي دوی به یوځای کیږي او دوی به خبره کوي دوی به خپل مینډیټ ښایي. خدای مو تل آباد لره خدای مو خوشحال لره. بیا دا خبره په اخر کوم چې ملګری دې په خپلو ضلعو کې کمپین وکړي هغه ملګري چې روان شي په 15 نومبر سهار 9 بجې 9:30 بجې په دې وخت به د بنو نه قافله روانېږي د میرانشاه په طرف باندې 10 بجې به هلته جلسه شروع کیږي. خوشحال اوسئ آباد اوسئ خدای مو تل خوشحاله.